Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 11th Biology da forms and function in plants da chapter de chapter number 10. Padi ki yo topic te چې موږ شروع کړو چې opening and closing of stomata. په پانو کې چې کوم stomata ای هغه بندي څنګه هغه کولوي څنګه تاسو کتاب کې د باره کې دوه تیوريز چې دي هغه ورکړي دي یو تیوري چې هغه موږ د دې نه چې موږ مخکې وی starch sugar theory بل تیوري چې دا potassium ion transport theory یو د موږ وای potassium ion influx and efflux influx دا دی چې potassium ion entry کیږي efflux دا دی چې د potassium ion چې دی هغه بهر وځي نکله چې دا ټاپک موږ وایو چې potassium ion influx دا ټاپک د تاسو څنګه راځي د ټاپک په مطلب تاسو څنګه پوهیږئ زه دې مسې کوی فرض کړه تاسو ما سره سده دا سټوماټا ټیک شو دا چې سټوماټا د سټوماټا نه چاپیره تاسو ته پته ده چې زموږ سره کم سیلزي ګارد سیلی ټیک شو دا سټوماټا شو ټیک شو د سټوماټا نه چاپیره زما سره کم سیلی ګارد سیل جی یو ای آر ډي ګارد سی ای ډبل ال سیل ټیک شو بیا د دې نه چاپیره یو بل لیری چې هغه ته موږ وایو سبسیډیری سیلز اوس دا کمپرایزز چې تاسو ته کومه په دې بورډ باندې نو دا د سټوماټا نه چاپیره چې کوم سیلزي ګارد سیل وته ویل کیږي د سبسیډیری سیل نه پوتاشیم آین راځي نو هغه آین چې کله د ګارد سیل ته راځي نو آیا د سټوماټا اوپن کیږي کلوز کیږي کدا سچې نو دغه پروسس چې دی potassium entry کیږي دا د سره سټوماټا اوپن کیږي کلوز کیږي که سکیږي دغه څه تاسو ته ما سې کوی او موږ دا وایو چې یو پروسس د بوډو د پاره چې دی هغه د ورځې کیږي یو پروسس داسې دی چې هغه د شپې کیږي کله چې potassium influx په ما د potassium entry کیږي نه هغه کله کیږي هغه د ورځې کیږي تاسو ته پته ده د ورځې چې دی د نور رڼا په بوډو باندې دی چې کله د نور رڼا راشي هغه په پاڼو باندې ولګي نو زموږ سره یو پروسس کیږي هغه د موږ وایو فوټوسینتھیسس داسې یو پروسس دی چې هغه موږ له اکسیجن راکړي او خوراک راکړي نو چې کله فوټوسینتھیسس کیږي فوټوسینتھیسس لپاره کم ګیس ضروری دی کاربن ډای اکساید ضروری دی نو کاربن ډای اکساید ضروری دی کاربن ډای اکساید چې کله پاڼو ته راشي نو دا کاربن ډای اکساید استعمال شي چې کله دا استعمال شي د دې مطلب دا دی چې کاربن ډای اکساید چې دی د دې مقدار کم شو نو کله چې د دې مقدار کم شو نو په دغه ځای کې زموږ سره چې دی په ګارد سیل کې اسیډیټي چې دا هغه کم شي کله چې کاربن ډای اکساید موجود دی دا سره اسیډیټي چې دا هغه سیوا کیږي کله دې نه هټ کړ مثال تاسو درکما د بلډ هغه چې کله کاربن ډای اکساید پرس کا دا غي پلوي نو بیا زموږ سره اسیډیټي نو دغه شان کم اسیډیټي چې دا د کاربن ډای اکساید استعمالېدو سره اسیډیټي چې دا هغه کم شي خو چې کله اسیډیټي کم شوه نو پی ایچ په زموږ سره څه کیږي هغه به سیوا کیږي اسیډیټي د کمیدو سره څه چلو شو پی ایچ چې هغه سیوا شو نو په دې کې دا ټول قصه چې دا په دې کې سٹارټ شي د پی ایچ سیوا کېدو سره یو انزایم دی چې هغه ته فاسفورایلیز وایي نو دا فاسفورایلیز خپل کار شروع کوي ټیک شو was دا ټول پروسس چې دی د سټوماټا نه چاپیره چې کوم ګارد سیلی دا باندې کیږي چې کله فاسفورایلیز خپل کار شروع کی نو زموږ سره چې کوم سٹارچ موجود دی دا سٹارچ کنورټ شي ګلوکوز ته ټیک شو چې کله ګلوکوز ته کنورټ شو نو ګلوکوز یو بل ګلوکوز چې دی دا زموږ سره 6 کاربن دی په دې کې زموږ سره څو کاربن دي شپږ کاربن دي نو ګلوکوز دلته کې کنورټ شي 3 کاربن کمپاوند ته چې هغه ته موږ وایو پایرویک اسید ټیک شو څه ته کنورټ شي پایرویک اسید ته پایرویک اسید چې زموږ سره 3 کاربن دی دا پایرویک اسید په دا کمباین شي د سره د کاربن ډای اکساید سره نو چې کله پایرویک اسید چې کوم 3 کاربن ولده دا کمباین شي د کاربن ډای اکساید سره د کاربن ډای اکساید سره یو کاربن دی یو کاربن دا شو درې کاربن دا شو سلور کاربن شوي نو دا کوم سلور کاربن چې دی دا زما سره یو بل سیس جوړ کی چې هغه ته موږ وایو میلیک اسید ټیک شو دا میلیک اسید چې دی دا د چانه جوړیږي دا د کاربن ډای اکساید نه او د پایرویک اسید نه اوس میلیک اسید زموږ سره جوړ شو
داسې چل به وشي چې په دې میلیک اسید باندې د نور شعاګانې ولګي. کله چې پکې د نور شعاګانې ولګي نو دا زموږ سره یو دوه څیزونه جوړ کړي چې هغې ته ویلی کېږي میلیټ او هایدروجن آین. میلیک اسید به د نور د شعاګانو د جذب کولو سره بلو لایټ چې دی هغه دا جذب کوي. ټیک شو؟ نو دا به زموږ سره دوه څیزونه جوړ کړي میلیټ او هایدروجن آین. نو دا چل به وشي چې د ګاډ سیل نه چاپیره چې کوم سبسیډري سیلز دي په دې کې پوټاشیم آین چې دی سیوا دي. دا پوټاشیم آین به راشي دا به د میلیټ سره میلاو شي. چې کله د میلیټ سره میلاو شي دا پوټاشیم آین او دا میلیټ نو دا به زموږ سره یو بل څیز جوړ کړي چې هغې ته ویلی کېږي پوټاشیم میلیټ. ٹھیک شو؟ بس پوټاشیم میلیټ زموږ سره جوړ شو په ګاډ سیل کې. پوټاشیم میلیټ چې دی نو دا به زموږ سره په واټر کې ډیزالو شي. ټیک شو؟ په واټر کې دا سره سلوبل دی. نو چې کله دا زموږ سره په واټر کې ډیزالو کېږي نو واټر اصل کې زموږ سره سیوا وي، خو د دې د ډیزالو کېدو د وجې نه د واټر کانسنټریشن چې دی هغه کم شي. نو چې کله واټر کمیږي زموږ سره به اسماټیک پوټنشل چې دی هغه به های شي. ټیک شو؟ نو دې کنډیشن نه موږ څه وایو؟ هایپرټانیک ورته وایو. ټیک شو؟ چې هایپرټانیک ورته وایو نو دې سره داسې څه وشي چې ټرجیډیټي چې دی هغه کریټ شي. ټرجیډیټي چې کله کریټ شي د دې خبرې مطلب دا دی چې کم دغه دي څه ورته وایي کم سیلونه چې دي هغه زموږ سره داسې وپړسېږي. ټیک شو؟ نو چې چل به وشي دغه اوبه چې دي دا لوس کول غواړي. چې کله واټر زموږ سره لوس شي نو د هغې سره سره به څه وشي سټومیټا چې دی هغه زموږ سره اوپن شي. نو په دې طریقه باندې که فرض کړه دا پوټاشیم آین نه وي او دا دلته کې د میلیټ سره نه میلاوېدی، پوټاشیم میلیټ به نه جوړېدو، پوټاشیم میلیټ به د واټر سره چې دی نه میلاوېدو، نه به جذب کېدو، نو د هغې په نتیجه کې به سټومیټا چې دی دا به نه اوپن کېده. یو پیره د خلاصو کومه وده کېده. د ورځې زموږ سره فوټوسینتھسس کېږي. د فوټوسینتھسس لپاره کاربن ډای اکساید ضروري دی. چې کله کاربن ډای اکساید استعمال شي اسیډیټي کمه شي. چې کله اسیډیټي کمه شي پی ایچ په سیوا شي. چې کله پی ایچ سیوا شي نو فاسفورایلیز انزایم خپل کار شروع کړي. د دې فاسفورایلیز د کار شروع کېدو د وجې نه به سټارچ چې دی هغه ګلوکوز ته کنورټ شي. ګلوکوز به بیا کنورټ شي پایرویک اسید ته کوم چې 3 کاربن والا دی. دا 3 کاربن والا پایرویک اسید چې دی دا به میلاو شي د کاربن ډای اکساید سره. نو دا څلور کاربنې شوي نو دا به زموږ سره یو بل څیز جوړ کړي چې هغې ته میلیک اسید وایي. نو بیا دا میلیک اسید چې دی دا به دا چې وکړي چې په دې باندې به د لمر شعاګانې ولګي، بلو لایټ کوم ویولینګ چې دی هغه به جذب کړي. چې کله هغه جذب کړي زموږ سره به دا دوه څیزونه جوړ کړي، یو د میلیټ وایي بل د هایدروجن آین وایي. نو سبسیډري سیل نه به پوټاشیم آین راشي او د میلیټ سره میلاو شي، هغه به زموږ سره پوټاشیم میلیټ جوړ کړي. پوټاشیم میلیټ چې دی هغه دا چې وکړي چې دا په واټر کې زموږ سره سلوبل دی. ټیک شو؟ ځکه چې فوټوسینتھسس زموږ سره کېږي نو واټر به هم موجود وي، په واټر کې سلوبل دی. نو د اوبو کوم کانسنټریشن چې دی هغه کم شي، د هغې سره سره به اسماټیک پوټنشل چې دی هغه به های شي، اوبه به نور راکاږي. نو مطلب سره چې د اوبو سیوا کېدو د وجې نه زموږ سره څه دی دا هایپرټانیک ماحول شو، زموږ سره به ټرجیډیټي کریټ شي، نو هغه اوبه چې دی بیا لرکۍ نو د هغې سره سره به څه وشي سټومیټا چې ده نو هغه به اوپن شي. نو په دې طریقه باندې د پوټاشیم آین د میلیټ سره میلاوېدو د وجې نه سټومیټا زموږ سره اوپن کېږي. خو دا پروسس به کله سیوا کېږي؟ پی ایچ چې کله انکریز شي سټارچ په ګلوکوز ته کنورټ کېږي. پی ایچ چې کله انکریز شي ګلوکوز په پایرویک اسید ته کنورټ کېږي. پی ایچ چې کله انکریز شي نو زموږ سره به میلیټ او هایدروجن چې دی دا به جوړېږي. پی ایچ چې انکریز شي نو پوټاشیم آین چې دی هغه به دلته کې راځي. دا ټوله قصه چې ده دا د پی ایچ سیوا کېدو د وجې نه چې دی راغلې ده. نو په دې طریقه به سټومیټا چې ده هغه زموږ سره اوپن کېږي. دا زموږ سره پوټاشیم انفلکس و. اوس دا پوټاشیم آین چې دی د دې ځای نه وځي. ټیک شو؟ اوس خبره پر ځان پوه کړئ. په دې کې یو پوینټ دی چې دا پوټاشیم آین دلته کې راغی نو څه چل وشي دا هایدروجن چې دی دا به دلته کې راشي. چې دا هایدروجن دلته کې راشي نو دلته کې به زموږ سره به سبسیډري سیل کې به هایدروجن آین چې دی هغه سیوا شي. کله چې ایفلکسي مطلب دا دی پوټاشیم آین چې دی د دې نه وځي نو دا پروسس به تاسو ټول څه کوئ دا به الټه کوئ. چې کله الټه کوئ دلته کې به پی ایچ زموږ سره چې دی ډیکریز کېږي. نو چې کله پی ایچ زموږ سره ډیکریز کېږي ګلوکوز په واپس چې دی دلته کې راځي. ټیک شو؟ نو دا پروسس چې کله تاسو الټه کوئ نو دا زموږ سره پوټاشیم ای پلکس دی او په اخر کې به زموږ سره داسې وشي چې سټومیټا چې دی هغه زموږ سره څه کېږي کلوز کېږي. نو په دې طریقه باندې
که تاسو پوه شوي یاست ان شاء الله ځان حواله کې بیا به کوم څه پوینټ دي تاسو ماته کمنټ کې ویلی شئ ان شاء الله مې لا وشو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر